احتجاجی مظاهره کې ګډون کوونکو په لاسونو کې بینر پورته کړی وي چې پرې د افغان کډوالو ویستلو غندنه او د پاکستان د امنیتي ادارو لخوا د زورونې په ضد شعارونه لیکل شوي وو. د مظاهرچیانو وینا وه اول خو نگران حکومت په خپل سر د داسې لوی فیصلې کولو آئینی او قانونی اختیار نه لري او په کار وه چې د لاقانونه افغان کډوالو د ایستلو لپاره یو ترتیب او طریقه کار جوړ کړی وي او په دې لړ کې د کډوالو نړیوال ادارې هم په باور کې اغستې وي. داسې خوف ویرس یې پیلاو کړو چې افغانان خواران چې کارډونه یې لارل داسې پروپیګنډا یې وکړه چې د هغې په نتیجه کې چې چا کارډونه لاره هغه هم خپلې کډې واخیستې، کورونه یې پاتې شوه، جایدادونه یې پاتې شوه. یو دویمه خبره دا ده چې په دغې اړ کې د عام پښتون سره هم هغه سلوک دی. د پاکستان حکومت کې د کورنیو چارو نگران وزیر سرفراز بوګټی په بیا بیا ویلي قانونی اسناد لرونکي افغانان باندې نیول کیږي او نه به زورول کیږي او باید چې پولیس د ستنېدونکو افغان کډوالو سره سم چلند وکړي. د حکومتي شمیرو له مخې تر دې وخته نږدې 180,000 افغان کډوال افغانستان ته ستانه شوي دي او دغه لړۍ لا روانه ده. دې احتجاج کې شریک افغان کډوال عبدالوهاب وایي د پاکستان له حکومته هیڅ غوښتنه نه لري. زما صرف درخواست دی ته التجا ته گزارش دی چې زه دوه ملکو محبی وطن یم، یو افغانستان او بل پاکستان، یو زما مور ده او بل زما پلار. آیا چې کوم کسان په 1982 کې راغلي دي هغه به تر کوم وخت دلته د مهاجرت ژوند تیروي؟ مونږ دلته نن خپل ګاډۍ جایداد ژوند بچان تعلیم کړی دی، نو مونږ به دا اسې پرې دوه زوبه دا تاسو ته مناسب ښکاري. نړیوالو مرستندویا ادارو د پاکستان نه بیرته افغانستان ته ستل شوو افغان کډوالو په اړه هم اندېښنه څرګنده کړې ده چې دوی هیڅ ځای نه لري. په افغانستان کې د واکمنو طالبانو حکومت کې د دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مطبوعاتو ته ویلي چې پاکستان دې له افغانانو سره زور زیاتی ونه کړي. پاکستان چې هر څه کوي باید نتیجې پام کې وساتي او دومره وکړي چې بیا یې د ریبلو توان ولري. د پاکستان حکومت ملا یعقوب بیان ته لا کم غبرګون نه دی ښودلی. دا افغان کډوال چې دلته میشتې دي له 15-16 کلو، د دغو وروڼه زمن په یورپ کې هم کارونه کوي، په سعودي عرب، دبي، متحده عرب کې له هغه دا زر مبادله راوړي او دلته دا پاکستان په آباده دی او دغو خلکو ته قانوني اسناد ورسره دي. له بده مرغه دلته ورور ته مسلو دوی دغه اسناد واخلي ورڅیرې. د احتجاج ګډونوالو وویل د کډوالو خلاف د پاکستان د حکومت دغه عملیات لومړی مرحله نه ده، بلکې را روان وخت کې به اسناد لرونکي افغان او بیا د شناختي کارت لرونکو پښتنو خلاف به سند او پنجاب کې هم دا رنګ عملیات کیږي. وقار احمد، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.